ښکلیه که ښکلی زندگی وکې نو حد به وکې یا که زما سره یاری وکې نو حد به وکې او بیا به دا خلک درته سپک ته سره نه ګوري خو که کال دوه درې مسافري وکې نو حد به وکې او راته یې وویل زمیره ماله شعر ولیکه او چر جنید لپاره خو شعر ډالی که کنه یار ارشاد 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 حد پې کړې دې حد پې کړې الله بل مرگریم دے ما پینٹ شرٹ چولی بل مرگری میں تورے کپڑے ٹکڑے ٹکڑے بلے کما تو راشا پہ یونیورسٹی کے دتا ولاڑے قاری جی تا دا دروسه پوری چادی سی ویلی چی تخکلی نه یارا چانه دی ویلی ولی تخکلی نه نو سبا تا وی ولی را که گندگی را دونه خوسه مره یار دا باترومونو که سوک دا جینکو نمبری لیگی کنه پا یونیوستی که دوم را سخوا تا خوسه هم چه دا کس مالا پلاس راگو کنه دی زمک زمکی تا بیرا بغوم و دی مرغت که بیرا نیسما با ولی یار ٹولی نمبر میں ٹرائی کے بندی دی آمور بس دنور پور تنہ در زمخا آم ساسو پور پرے خو بس ختم امیر سیب تیو مور را اے بدخ پل جوی سر دیر امینا کولا خو زوی خوی کما کلو اگے با یجنی سر دیر امینا کولا آموری دخ پل جوی دا پر عرصہ کولے شو خو زوی با دا جنی دا پر عرصہ کولے شو پر یورا زی دی جنی دیلک تویل تیز مارا پر عرصہ کولے شی جزر تسوی ما ودما نه پاره وکینو هغه ته لاو بالکل نو هغه جنې غلط تی ویل چې لاړ شه او د مور په سینه کې خنجر وو او د مور زړه دې مال راوړه نو هغه غلط لاړو او د مور په سینه کې خنجر وو د مور زړه یې روو باسل د الک سره زړه لاس کې روان دي جنې ورکې ولاره کې دی الک په ونه خلی د لاره پری وته ته لاس دې زړه پری وته نو هغه د زړه نه आवाज را لې چې بچیا خو خو نه شوي واخواگی مور جان